خکول خبر خکول سیرت رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای تر ټولو خکول خبر د الله کتاب دی او تر ټولو خکول د ژوند طرز د محمد صلی الله علیه وسلم د ژوند طرز دی او تر ټولو بدترین کارونه بدعات دی لتاسو سره چې د سو وعده کیږي هغه راتلونکی دی او تاسو الله لرا نشئ عاجز کولی.